شي درنوندونکو هيله دا چې جوړ روغ او خوشاله وو سه شپه مو په خیر بیا هم د سپوږمۍ پروګرام د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه تاسو یې لیدونکي یاستئ او حشمه جان د شرارونو مول د خندل دلیل څه خو از قدم اول کوم سلام وای تقدیم میکنم خدا کنه که جور و صدمن باشید امروز کامدی هم تو بسیار سلو سلو هم تو دسلو موشن آمدی چطور گپ بود ما چی بود چی میگه افغان صاحب خو پروڈیوسر برنامه است مرا میگه که چی بسیار سلو سلو بر گفتم نمیشه مثل موشن را ادیت جور بکنن یا قسم جور بکنن دیگه میگه نه خودت باید دسلو موشن را بود دلش هست که هیچ عادت بدت نباشه دفعتن همیش سلو موشن باید بری ها نو د افغان صاحب پزړه چی کمره ممتلاس کرے کی و تاسو سب کی خبرونه ټول خلیل جان ټول رخصتی و تاسو ته سب توکي بالکل دغه خبر خودم داره تو چنن پخپرونه کې څه چمتو کوي امروز کباب آماده می سازیم کباب ولی ما خوب امکانات کوره اینجا نیست که ما کوره رو بیاریم و دود کنیم و زغال کنیم باز خواستیم که گوشت اخته کنیم اما اون رقم که برای کباب اخته میکنیم اون رقم اخته کنیم ولی باز داخل روغن سرخش کنیم من میتونیم داخل روغن سرخ کنیم من میتونیم که داخل داش پخته کنیم خیر در تو وای چې زه خو پسلو موشن کې راغله ملک دسه اساس سره روانه مو تابا نست شو چې نن یو رقم وزر خراب په خبرې بشیمه بشیمه کوي ډوډۍ نه خوړل کې څنګه نه اینه می که خودت به سلو موشن آمدی ما هم سلو سلو کار شروع رو اگر تو هم تیز می آمدی پر قدرت می آمدی پر انرژی می آمدی ما هم تو پر قدرت کار شروع می کنیم نو اوس زه دیر پر انرژی خبری کهوم او انشالله میل مرسر بام دست فول انرژی مخکی زمونگا و ترس او تم کوشش وگه که چنی نی خور دوڑی موڑی او خور لگ زن فول انرژی که بلکل صحیح خبر چرا تو بپرونه کرکتم که او فکر دینا صحیح دو بیغم بود سمرا طریقه خودی ویلی کنه نه طریقه در رقم دا چه اول غوخ باید تخته کن دو رقم غوخ لرو یو دا خسکه غوخ دا میده مال چه ورده وی کنه او یو هم دا چرگ غوخ دا دا چرگ غوخ چه دا مسته لک مسته لک سرکه او مالگه خوگه دست را اخته کن او دا غوخ چه دا دو پیاز اوبه او اوگه نور دیکی لک غوری انجیر چه ورده وی اغلا کرچو دیر خواه، نو خپل کار تا دوام ورکه زما خو واقعا کباب نرسده که زمی و امرسته می در سرکه خو بیا هم تکوله شی امرسته زما سره وکی دا چه زما نده زنو دخ پراونی پا لڑکی کوله شی چه ما تو وی راشه و ما سر امرسته وکی چه زر سر امرسته وکی من کباب زر شی آم سا کار سانش سیده خواه خبر دو درنول دون که کرکر نمی یادوانه وکرلا چنون با منگا دا هشمه جان سره با چرکی سره و دا خپل میلمه سره پا خبروانه که کرکر هم کهو نو دلیل دار چنون دا کرکر دا نره نما سره پا خبروانه که میلمه دی نو دی اغوی سره با خبری اتری ویزه منگا پا کرکر با خبری کهو پا شخصی جوان بای خبری کهو پا لبغار بار سره خبری کهو لبغار چه غزین پت خبری اغا با دی دوی نراباس و دی دوی نبا دی اغی پاره پختنی کهو او گورو با چه دوی تومره کرکت کرده دی او او سم کرکت کوی نی کوی نو ما سر نن پخبروانه که محترم انجینیر صاحب عبدالله بارگزای دی کرکت بورد ارشاد سلاکا پخبروانه که میرمه دی ملمه دی او زو ساغوی تا بلنه ورکمه چه پخبروانه تا راشی بارگزای سی بارگزای صاحب ستوری مشه یو خراغ لاس پخبروانه تا دیر زیاده مننه ساز د دعوت نه او خپل سلامونه او نیکه هیلې ټولو ګران دوستان ته چې دا مهال موږ وینې وړاندې کوم سلامت اوسئ نو کله چې خپرونې ته راروان وی د لارې کې داسې لرې لرې زما نه راروان وی ما بیخي احساس وکړو چې حتما زه کرونا لرم څه خبره ده چې د بارکزای صاحب داسې دغه خپل لاره ډېر لرې ونیوله او راغی خپرونې ته دا ولې دلیل یې څه و تاسو به هم د وزارت صحت تعمیې او نړیوال کوم نورمونه لیدلي وي چې همیشه وایي چې فاصله ایجاد کوي او په دې خاطر خدای نخواسته زما د خاطره تاسو ته که مرض یا تاوان ونه رسېږي په دې خاطر مو دغه اصول مراعت کړل زه به نو څه نه وایم که اوس وزارت صحت عامه خبره نه وای او خبره کومه بل وای څوکۍ مې درلوده ستاسو څوکۍ په څنګ کې مې کېښودله چې بیخي خبره خرابه شوې وای نو بیا ما کار نه درلوده چې تاسو فکر کوئ زړه مو
اوس خو د کرونا مرض اوس کرونا خبر د کرونا ده خا فاصله وایي او خبر د کرونا د همدې لپاره زه دلته ناسته یم کنه ما به وخت رخصت یانه کړی وي قرنټین او کرونا خو ډېر اقتصادي ضربه افغانستان ته او ټول نړۍ ته ورسوله دا راته وایي چې کرکټ بورډ په څه حال کې د قرنټین سره د کرونا سره دا راته وایي کرکټ بورډ اگر چې زموږ مسابقه چې دی هغه زندیدلې دی خو بیا هم موږ د دې لپاره چې د کرونا د کرنټین دغه فرصت څخه استفاده وکړو نو خپل ملي لوبډل ته مو کمپ برابر کړی دی تر څو تمرینات وکړي او کچېری دغه ایشیا کپ او نړیوال کپ ټي 20 ورلد کپ تر سره کیږي نو دوی به هغه ته بشپړ آمادګي ولري که احیانا تر سره نسو خو هم ګټه ده چې پلیران په فارم کې واوسیږي او په دې خاطر موږ یو کمپ اوس په لاره اچول دي چې یوه میاشتنی کمپ دی دا اوس هم جریان لري نو دا کمپ د دې فټنس ته ډېره ګټه رسوي او دوی په فارم کې هم ساتي نو انشاءالله موږ امیدوار یو که چیرې دغه ایشیا کپ او ورلد کپ تر سره سوی نو دوی به بوش پر آمادگی ولری ان شاء الله خدای مهربانه دی مونږ تل د سوشل میډیا له طریقه ګورو هغه څه چې د لوبغاړو ترمنځ راځي په کرکټ بورډ کې راځي او ځکه چې کرکټ هغه لوبه ده چې اوس افغانستان کې خلک ډېر خوښوي او کله هم چې د کرکټ لوبه وینو هیڅوک خپل ټي وی نه خاموش کوي هغه لوبه حتماً ګوري نو کله چې تاسو نوی نوی راتلی کرکټ بورډ ته هلته مو دنده اخیستله نو دا خبرې وي په سوشل میډیا باندې او په د خلکو په منځ کې دا خبرې ډېرې وي چې د لوبغاړو ترمنځ اختلافات فکری اختلافات او بی اتفاقی چې ورته وایي مونږ تاسو بی اتفاقی ورته وایي نو هغه وایي ډیره زیاته ده دا راته وایي چې اوس دغه بی اتفاقی یا اختلافات له منځه تللي او تاسو په دې باره کې څومره کار کړی دی کرکټ بورډ ته ډیره مهمه پوښتنه هم همدغه ده کله چې جناب فرحان یوسفزی د کرکټ بورډ عمومي رئیس او زه کرکټ بورډ ته راغلو کرکټ بورډ په یو داسې حالت کې وي چې د بی اتفاقي بې باوري فضا اوج ته رسېدلې وه او نور هم ډېر زیات مشکلات وله اداري مشکلات وله نو په داسې یو حالت کې چې موږ اداره ته راغلو د ادارې په اداره کې اصلاحات راوستل او دغه بی اتفاقي له منځه وړل او پر اتحاد باندې کار کول دا زموږ د لومړیتوبونو څخه وي اول ځکه د کرکټ بورډ موږ په خپل پلیران کې استعداد ډیر زیات لرو خدای استعداد دی ډیر زیات لري متاسفانه کله کله چې د دې ذهن آرام نه وي او ذهن منفی وي او دغه بی اتفاقي د دې ترمنځ وي نو د دې هغه فوکس یا هغه تمرکز پر کرکټ باندې نه وي هغه یوې خوا بلې خواته وي نو دغه لومړی اقدام زموږ دا وایي چې څنګه د دغه پلیران ترمنځ د اتحاد او اتفاق فضا رامنځته کړو او د دې ترمنځ یو د ورورولي محیط رامنځته کړو او خوشبختانه په دې کې موږ کامیاب هم شول تاسو به لیدلې وي چې د پلیران ترمنځ د اتفاق او اتحاد رامنځته سوی او اوس ماشاءالله ډېر په اتفاق او ورورولي باندې دی یو د بل تر څنګ لوبې کوي او تمرینات کوي او یو بل ډېر مهم شی چې موږ کله ادارې ته راغلو موږ ادارې ته زموږ یوازینی راتک ادارې ته دا و چې بنسټیز اصلاحات راولو نه دا موقتي بنسټیز اصلاحات لپاره موږ اول سر چې کار شروع کوي د کرکټ بورډ اساسنامه وه په اساسنامه کې دغه اساسنامه چې د کرکټ بورډ ټول کړنې د اساسنامې له مخې مخته ځي په هغه کښې مې اول مې اساسنامه یې پله تجدید نظر کړله او په هغه کې کوم اصلاحات چې وه لازم اصلاحات چې وه هغه مې راوستل او بل اساسنامه په هغه وخت کې یوازې په انګلیسي ژبه وه اوس خوشبختانه موږ په پښتو ژبه هم ترجمه کړله چون پښتو ژبه زموږ ملي ژبه ده په افغانستان کې او باید هر یو په پوه سي نو دغه اساسنامه اوس آماده ده انشاءالله ډېر ژر به د اساسنامې تاییدي به هم د بورډ ممبرانو لخوا څخه تصویب شي چې دا به یو غټه لاسته راوړنې وي او چې بیا د هغه پراساس باندې موږ کولی سو چې په پالیسیانو او ستراتیژیو کې هم اصلاحات رامنځته کړو او د دغه اساسنامې د روی موږ مخته ولاړ سو چون مخکې چې هر شی
خود سره نه کېدل هر چا چې به هر څه وغوښتل هغه بیا ترسره کول او موقت به یو چې به راغلی یو رهبري چې به راغلل هغه به کوم کړنې چې به دوی ته لازم ښکاره کېدل یا مهم ښکاره کړه هغه به ترسره کړه بل چې به راغله بیا به هغه په خپل خوښه باندې اداره مخته بیول دغه شی و چې د پلیرانو پر ذهن باندې منفي تاثیر کړی وي او د کارمندانو پر ذهن باندې منفي تاثیر کړی وي چون ډیر ژر ژر د رهبری تغییر کول دا هلته منفي تاثیر پرېږدي حتی نړیوال شورا ته هم دا یو نوی سوال پیدا کیږي چې ډیر ژر ژر دا د رهبری تغییر کول د دې مغه چې دا ولې دومره تغیرات ژر ژر راځي آیا دا حتماً کومه خبره ده مشکل و مشکل ولدي ولې په انتخاب کې صحیح دقت نه کیږي نو دا شی چې ان شاء الله موږ اوس پر دې کار کوو او موږ پالیسیان جوړ کړی دي بنسټیز موږ غواړو چې کار وکړو بنسټیز کار لپاره وخت ته ضرورت شته چون باید ډیر په احتیاط په دقت سره مخته ولاړ سو ځکه یو وار چې پالیسی جوړه سو یو وار چې د اساسنامه جوړه سو بیا هغه شی تغیر راوستل اسانه کار نه دی نو ان شاء الله زه امیدوار یم چې په راتلونکو وختونو کې به تاسو د یو ډیر پرمختللي ادارې شاهدان اوسئ چې دا موږ ډیر زیات امیدوار یو چې ان شاء الله دا اداره یو وار بیا پر خپل پښو باندې ودرو او د دې ادارې هغه حیثیت چې له منځه تللی و دا یو وار بیا په لاس راوړو او ان شاء الله یو وار بیا د خوشحالی او د اتفاق کور وګرځي ان شاء الله خدای مهربانه دی نو مونږ هم امید لرو حشمت جان نو تم خبر نه کوي ښه خبر وکړه زنه راځم چې نه د کرکټ بوټ سلاکار غلای ښه خبر وکړه چې اداره توه مشر سلاک بارکزای صاحب نن دی بارکزای نه پښتنې لره مکنه ښه بارکزای صاحب نه ښه او با کاډر نو ملک سخت ده خود دیمګا پښتو کې ملک مشکل ده نو خدای انګلیسي کې ډېر بالا دي دا چې نه ژبه کې ده پښتو کې مشکل لري دا څه نه سي ده دا دیمګ ټیم به کله جوړ کې کنه از ما خو ځکه ما د اشمان سلام تلین ډېر کړی د کرکټ بورډ کې او دا کرنټین کې څه و دا کرنټین کې دا تاسو رخصتي کوله کنه مخفل ورزش ته ادامه ورکوله کرکټ نه کوو بیټ نه کوو خو شو کوم رخصت کړی ولکه مکړی خا بیا چې مې کبره پرګزای صاحب راشي کنه چې موږ تاسو ته سره ټیم جوړ کی چې موږ هم افغانستان کې د جنکیو نیم تشویق کړه دا هغه کوم نه تشویق کوي دا ناری نه وو کنه د ځکه ته مې چې دا ټیم زړه سره جوړ کنه نه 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 د جنکیو نه ډیر کرکټ ګوري ښه او تاسو په خپل پرګزای صاحب نه دا چې تاسو ته کله د کرکټ او دا کرکټ بور ټیم ته کله جوړوي زه په دوی انتظار یم دا کرکټ ټیم خو جوړ دی صرف د خپل تمرینات اوس مخته بیاي او اعلانول یې پاته دي اعلانول د ټیم هغه وخت کیږي تر څو دغه بازیان معلوم شي چې آیا ترسره کیږي که نه ټیم خو ماشاءالله جوړ دی او موږ خو زموږ ټیم یو قوي ټیم دی او اوس هم دوی تمرینات کوي نو صرف چې د بازیان اعلان شي نړیوالې نو موږ به اعلان کړو د خیر سره نه خود ما په کوم ټیم کې نه سي چې اوس زه پوه شم څوکلنو ټیم کې مثال د هلکانو ټیم کې مې نه سي دی سړی ټیم کې نه سي کنه کړی کزیناو ټیم کې نه سي چون ستاسو علاقه مندي زیاته دا و چې انجن ما موږ د انجن ټیم هم ستاسو درمان چې دا ماشاءالله دی از غار سنک زاید نبی سخیل دغه ډیر مینوال لري کنه جونی البته ان جونی مینوال لري کنه مثال دغه نرینه مینوال لري او زکه اوسه ما بس دا ټول بس د مول په شاګردان وی بس بیا وګوره یو شی چې زستا باندې کې ماشاءالله ته استعدادم ډیر لري دغه حلقوان شاید ساس ساس رکنه ولري زکه ستا استعداد زیات دی او شاید تاسو دا غو یو ځای ونیسی پاینده کې نو هغه تاسو ته مخ نه درکې به تر دا د انجنونو په یو ټیم کې مناسب ټیم کې ونیسو هغه بیا دغه تشویش تاسو نه لري چې سبب تاسو دغه ځای ونیسی بس یو خبره ته تکوم کنه چې برګ ځای سره چې دغه د جنکیونو سړي ادوان پری بس ونیسم امپایری به ونیسی مونتا چلته بیا انصاف په نظر کې ولا انصاف دې مو په لاس کې وي چې دا غنای نه خو راغلر کنه چې خبره خې غلطه وکړه کنه د بیټ سره د بیټ دا څه خو په دې ورته بس کنټرول کا هغه چې چا سره زبیا ګوره پرشته جان دا بعد خبر نه ده دا چې چا سره مخوا کښو د وسره چې واده کوم کنه هغه ته بنمري اواله مو او دا څه نه کیږي او د مو په داسې قانون ده ستاس مونتا ستاس لپاره خو د واده لپاره شاید انجنی ډیر وي خو که تاسو انجینر یم زه ګوره کبر ونه کوي ګوره زه انجینر یم به زما ورکشاپ ته انجینر ده کمپیوټر دا سنس مې
یو مسلک یو کنه بارگزای صاحب دیرش فکر و نکی او زی انجینر ما دیرش ها نو ځان ته مارکیټینګ هم کو خو خیر مارکیټینګ کو کما پرشته چې چتر سره وي مارکیټینګ کوله شه او چتر نه وي خدای ک مارکیټینګ بشي ته هغه شه نو دا بارگزای صاحب به خبر ویل ها مثلا نبی راشد او ازر دا کوم دا چې دی لګ ماشاالله تیرم لري خایستم دینو ته څلره چې تا به مینا زم دی غونه کار نه شاګردانه کی راځم ته فکر وکړې ها دی غونې مایه کې ها لیدون کوس بلا شو لاندې د میته بعد د مینه به تر اگر سپوږم پروګرام دی دوام لري برګزې صاحب ما سره نن شپه خبرم هم خره لا ستړي مشي او برګزای صاحب ما سره په خبرونه کې دین پښتنې لا ډېرې پاتې دي برګزای صاحب زمونږ دغه مشهور لوبغاړي چې دین د افغانستان لوبغاړي چې د نړۍ په سطح خلک پیژني نو دا هغه لوبغاړي ته چې دوی هغه د لوبو د کرکټ پایل د کوچونه کړی چې یعنی خپل کورونه کړی هغه وختو کې به دوی هغه امکانات نه وو د دې په وجه به دوی کوچو کې کرکټ کوو کورو کې به کرکټ کوو د خپل ملګرو دوستانو سره نو د کوچو کرکټ چې ماشومان چې کله کرکټ کوي نو هر څوک چې بیټ او بال ولري بیا هغه کپتان وي نو تاسو هم تجربه شاید ولرئ د دې ډګر نه او د دې ځای نه چې په کوچو کې هغه لوبې چې ترسره کیږي کومه خاطره که ولرئ راسره شریکه کړئ دا رښتیا هم چې زه چې کله ماشوم وم نو په هغه وخت کې زما پات کیږي چې موږ به هغه بیډ موم نه درلودی یو لرګی به مو داسې جوړ کړي دا بیا به مو راواخستې کرکټ مو کوي کله کله به هغه یعنی ما خپله څو وارې یو لرګی دوه لرګی به مو سره میخ به مو په ټک کولی یا به مو په یو رسۍ سره وتړلی بیډ به مې جوړ کړي او په هغه به مو بازۍ کولې نو کله کله به د بال سره به هغه بیډ هم لاړی ځکه خو دوه ټوټې به وې هغه هم دغسې خطا سوی نو دا یعنی رښتیا هم موږ کم کرکټ چې دا پلیرانو کړی دی که ما کړی دی که د افغانستان هر هغه علاقمن چې کرکټ یې کړی دی په کوچنیوالي د دغه رقم خاطرو سره به مخامخ سوی یا دا رقم خاطرې به لري نو یو شی یو وخت کې په هندوستان کې چې کله موږ ملي ټیم خپل د افغانستان یو ټیم وي او د هندوستان او د نور خارجیانو خپل ټیمان درلوده یو ټورنمنټ وي په هغه ځای کې موږ بازی کولې نو زه چې کله ور ووتلم نو زه ډېر په داسې اکشن ور ووتم دا بیډ هم دا رقم راسره وي هغه بالر ډېر ورخطا سوی چې دا شاید څومره تکړه وي هو کله چې متاسفانه هغه دومره پاس بال وکړي مخکې له دې چې زه چکاو هغه بال زما څخه مس وي نو اول دیز ماس خبر خطا وي ورسره چې کله دا وکړه چې یاد اخو اکشن یې ډیر وکي خو متاسفانه هغه د هارد بال وي او موږ دغه سره ایکسپیرینس ډیر نه درلودی نو کله چې بال رالی بیا ورسره دی نارمل سوی چې ولا زه دومره تکړه نه دی لکه دغه خو بیا هم شوی موږ همیشه کوشش کوي او کرکټ چې وي د کشنیوالي څخه یوازینی ورزش چې په کشنیوالي موږ حتی تر ډیره چې هغه ځوانان چې مهاجر سوي دي کرکټ یې کوي او یعنی یو طبیعي علاقمندي وه د کرکټ سره واقعا کرکټ خو ډېره ښه لوبه ده ښه دا راته ووایي چې اوس هم کرکټ کوي که نه ولا د فټنس په خاطر د فټنس په خاطر یو خو وخت نشته د وخت د کرکټ بورډ ته چې زه راغلی یم تر ډیره حده مسولیت ما ته ډیر راسپاره سوی دی یعنی چې زه ډیر کار وکم او د فرهان یوسفزي هم دغه غوښتنه چې باید کار دلته ډیر وسي چون دا اداره یو ملي اداره ده نظر نور ادارو ته باید په دې اداره کې تر هر څه زیات کار وسي نو موږ هم ډیر زیات زه ډیر زیات کوشش کوم چې ځان فټ وساتم چون پلیران وینم نورم خوند راکوي چون زه هم یو ځوان یم متاسفانه کله چې زه کور ته ځم د دفتره راووزم شپږ اووه بجې نو ناوخته یي خو بیا هم بیا هم د جمعې په ورځ کله کله د واک لپاره ځو او اوس یو کوشش کوو چې یو ټیم جوړ کړو د خپل اداري کارمندان چې کرکټ کله کله کوو ښه ډېر ښه نو حشمت جان نن تاسو ته کباب چمتو کړی دی تاسو خپل فرمایش وکړی ولا ما ورته وویل مال کباب کوي سي اما د دې لپاره اوس عقل وي اسانه دی او کباب چې دی څه د فټ چې دی چربي هغه نظر انور شانته کم ده نو په دې خاطر مال کباب کوي شوی
کباب نو هاشمه جان درته چې کباب څنګه شو چمتو کیږي کنه کی چمتو کیږي چمتو سم نه درته روسه خو چمتو کیږي ها کنه چمتو کیږي چې مونږ خبرونه خلاص کولر یو بل ځای ډوډۍ خورو ساعت معلوم ده چې ته وختي وغوړې کنه وخت وغوړې ساعت معلوم ده یعنی ټایم معلوم چې په مونږ ټایم باندې ګیم پاتا ده ګیم نو روسه بیا درته ډوډۍ چمتو کیږي ها سمه ده درځه چې څنګه یې سي د ګیمونو سره بغیر د کرکټ نه نورو ګیمونو سره نو لوګس نور لوبي ولا فوتبال هم شلو بده ها په موبایل کې کوم ګیم نه لوبه ولا نه لرم وخت پب جی نه لري نه نه تاسو ما باندې نه پب جی زه نه لرم او دومره وخت هم نسته کله کله د ګیم پر ځای باندې کله کله بعضی ویډیو ګانې دي که تاسو وګورئ د ژوند په باره کې معلومات تاسو تر کې چې تاسو د ژوند شتون په یو جامع کې څه ګټه د جامع ته رسولې ده بعض دغه سوالونه تاسو پیدا کی زه په هغه شان کې ډېر علاقه مند لرم عین حال کې مم سات په تیری ګیم خوم دا چې تاسو سات په تیری وخت مصرف کې زه په هغه شان چې د ازما شتون د جامع ته څه ګټه رسولې ده نو زه همیشه په دغه سوال کې چې کله به ایا زه پر جامع بوجم یا جامع د لپاره یو موثره شخصي دغه شی همیشه ما زما په ذهن کې همیشه درګري زه څه باید وکم او دغه احساس درک د احساس د دې چې زما مسولیت چشتي او ولې زه دلته یم ولې پر ما سره مې گزاري وسوه او دا څنګه زه باید جبران کوم دغه همیشه زما سره یې ډېر نو نن په خبرونه کې وخت شته مونږ غواړو تاسو سره یو ګیم ولوبو مهرباني کوم ګیم ښه تاسو راځئ دلته ودرېږئ دلته ودرېږئ نو دا ګیم دی دیخ نشان وخل ښه چې زه وګورم ستاسو نشان څومره ښه دی تاسو نشان وخلی شئ نه شئ ذهنن زه نشانونه ښه برابر وایسم عملا دا خو دلته ښه ده داسې هغه اهنروبا لري کله چې تاسو دې ځای کې دا ووښئ نو د زه خو انجینر یم که چیرې د دې د مخ چې دی دا خو اوس فلټ دی که چیرې دا فلټ نه وای شارپ وای شاید د دې سرعت په ډېر په سرعت سره ورغلی وای چون اوس دا شاید په هغه اندازه چې زه وغواړم هغه رقم ونه وکړل سي ښه بیا هم او بل ما دا کورتۍ هم د لاس را ګرځي کوم شی زما زړه غواړي هغه زما لاس اجازه نه راکوي بیا به مې اجازه وکړو نو تر دې ځایه راغی نو یو ور به بیا هم چای کوشي څنګه کېږي ولې نه ولې نه آیا که زه د مرکز ووولم بیا څنګه یو انعام جایزه شته که هو جایزې ډېرې دي هو جایزې شته دي تاسو اول کوشش وکړئ چې دا ښه دی ډېر ښه واو اخري بیا هم ښه وي مهرباني ډېر ښه مخکې لاړی خو بیا زما نشان وکړ لږ څه ښه شوي دي د کومې ورځ نه چې زه دا ګیم د ځینې میلمنو سره لوبوم ځکه چې ما چې څو ځله دا ګیم لوبولی ده ماته بیخي تمرین شوی دی نو راته عادي شوی او ستاسو کورتۍ یم او لږ زما دا کورتۍ ډېر د لاس را ګرځوي هلته ښه زمونږ په لوبغاړو باندې نیوکې دا دي چې دغه خپل فټنس ته دوی خیال نه ساتي نو دا راته ووایه چې تاسو څومره په دې باندې کار کړی چې دغه لوبغاړي باید خپل فټنس ته هم خیال وساتي اول خبر دا د اوسم کبابونه تاسو په خوي دا کبابونه که شروع یې نو زه فکر نه کوم چې څوک تی ځان کنټرول کې او اکثره وخت دي ته ملمستاوي کیږي دا زموږ خوراک چې دی دا زموږ فرهنګي خوراک چې دی دا ډیر هغه کالوریز ډیر زیات دی ولو که دا د شي دی زه نسم ولی زه خپلم دا چار سونو کوشش کې زکه کل دوستان کرځي غوښه ورجې دي او ډیر مشکل چې دا ځان کنټرولې خو بیا هم دی شه دي توجه ورته کوي تر ډیر حدا مالی دلی دي کله چې ما د پټر تم راسي ورجې غوښه نه خوري سلاته خوري او نو ما دا شی در کړی دي او دیم کار کوي کله کله بیا دوستان چې ډوډۍ ورته وکي بیا چې دی خوراکونه کې هغه خوازم بده چې وای ته یا ولز ما ډوډۍ دي خوښ نه سویا څنګه بیا کل دا غوي په خاطر دی ډوډۍ خو هغه کل د دې د فټنس بیا زیاتیږي نو تر ډیره حدا دی مستوجور تکړه ده او موږ هم پر دې اخته یو څنګه دا شی راو ګرځو
مشکل داری زمر اکثر خوراکونه چې دی اگر ډیر خوندور دی او ډیر د کالریز څخه ډک خوراکونه دی ها ډیر غوونه او تبن چې کله مزدار خوړی سړی په مخ کې خینه سړی نشي کولای وایي اوس که زه ستاسو خوراکونه خورم تاسو به وایي دا یا خوندور نه دی اتمن به زه دا وخورم اتمن به دا دغه دغه یو یو وجه هم دا نو ستاسو په نظر کوم پلیر دی چې هم په کرکټ باندې پویږي هم د کرکټ بورډ په نورو موضوعات باندې هم خبرې کوي وایي یعنی ځان ډیر پوه غنی او هر موضوع چې راشي په موضوع کې د حالت کې یو خبرې به باندې کوي دا شی ک دروغجن نسم د هر یو دا هر یو او دلته یو غټ ای په وان سنګ دا دی چې هر یو احساس دا کوي چې زه په هر څه پوهیږم په هر څه پوهیږم مشکل دا دی دقیق او کچیر مش په دا نظر او سی بیا مشکل نسو علاوه زه خپل په دا نظر نه زه تر ډیره حدا کوشش کوم د هر چا سه یو شی زده کوم او دا احساس دا اوسم په دې نظر يم چې زما هیڅ نه دی زده او زه باید شانې زده کوم نو هم دا شی چې تا غوږ نیسم او تلاش کوم چې یو نو شی زده کوم اما که په دې نظر سم چې زما هر څه باندې سر خلاصي به زه د بل چا خبر ته غوږ نه نیسم او دا غسی پته کېږي متاسفانه دا یو غټ مشکل دی دقیق او دا خبره خدا کله چې په ټیکسي کې مړای چې کینی د ډریور نه چې پښتنه وکړه ولا د رئیس جمهور دا کار وکول او ولا که دا کار دې سنو کړ دې سکر دا خبر ډیر خو فلانې دا خو نه کړ فلانی خو کړ دا خبر شته په افغانستان خیر راځو چې هغه باندې وګورې چې دا شپږیز سیریس کله پیلېږي او امادګي ستاسو ورته څومره امادګي خورته روانه ده دا اوسم کار پر کوو امادګي په ډیر شتوګه سره روانه ده منتها دغه د کرونا وایرس دغه کم حالات دي د تر اوسه د تشخیص وړ نه دي چې دا په څومره وخت کې ختم سي له منځه به ولاړ سي نو ټول شان موږ دې ته منتظر یو کله چې دا شی خپل تایید شوی چې ختم به څه وخت یا څه وخت کولی شو موږ د بازیان تر سره کو دغه بعد موږ دا اعلان کو خو امادګي نیول سوی دي ټول مکمل امادګي نیول سوی دي ان شاء الله دا شی به تر سره سي ان شاء الله نو امیدوار یم چې دا وایرس یې پلا ژر تر ژره ختم سي ان شاء الله دا نو ټول شان به ان شاء الله خدای مې رب مختره وانی ان شاء الله خدای مې رب دا خدای د وایرس په خیر د افغانستان نه ختم کړي چې په افغانستان کې ډیره ګډوډي وکړي یو شی بیا زه درته وایم زموږ که وګورئ د پاکستان اکثره لوبغاړي په کرونا وایرس اخته سوي دي خوشبختانه د افغانستان چې په موږ په دا نڅه امکانات باندې بیا هم زموږ تر اوسه یو پلیر هم په دې وایرس باندې نه دی اخته سوی یعنی دا کولی سو چې ووایو چې دا هغه توجه چې موږ ورته کړې ده یعنی تر اوسه موږ ډېر احتیاطي ګامونه پر مخ بیولي دي چې نتیجه ده تر اوسه موږ الحمدلله یو پلیر هم په دې مرض نه دی اخته سوی که تاسې وګورئ پاکستان په اخته سوي دي نو یعنی دا هم یو زموږ د ښه مدیریت څخه ګڼل کېږي چې ډېر ښه نو یو بله پوښتنه دا ده چې دغه کسان چې په ویروس باندې اخته شوي دي مثلا د پاکستان لوبغاړو تاسو ویلي آیا په آینده کې به دوی ته اجازه ورکړل شي چې دوی په نړیوالو لوبو کې لوبې ترسره کړي او خپل فعالیت وکړي که نه دا خو که چیرې د دې تداوي وسي روغ سي او دا کار خو باید ډاکتران اجازه ورکړي چې زه ډاکټر نه یم بیا دې ګوري که روغ سي بیا فکر نه کوم چې مشکل دی ولې خو یو زمان لري چې پلا جوړ سي بیا د جوړښت وروسته چې هغه شی کنفرم سي چې دا شی مطلق د بدن څخه وتلی دی بیا دغه بعد خو بیا ان شاء الله فکر نه کوم چې مشکل وي چون دا تصمیم باید ډاکتران ونیسي ډاکتران ډیر ښه ډیره زیاته مننه نو د بارګزي صاحب سره خبرې ډیرې وکړلې په کرکټ باندې ډیر وغږېدلو خو اوس بلاټ دمه به ونیسو بعد دمه نه راګرځو او په شخصي ژوند به هم خبرې هم خراغلاس ورغزه صاحب مسره په خبرونه کې نو مخکې ویل چې شخصي پښتنه وکم نو پیغام چې صاحب شخصي پښتنه وکم که ونه کوم ورغزه صاحب مهرباني مخې راغنه به تاسو پښتنه نور کوم به ورته شخصي ژوند که تاسو په ژوند باندې یو فلم جوړ شي نو د بدماش رول به چاته ورکوي بدماش د بدماش
ولن شخص خونسته وضعیت کولای سو نه د کرکټ په لوبغاړو کې باید یو څوک انتخاب شه د کرکټ په لوبغاړو کې د کرکټ په لوبغاړو کې په لوبغاړو کې نسته د باندې سته ښه باندې سته یعنی په لوبغاړو کې نشته باید تاسو یو انتخاب کړئ نه د باندې سته ښه ستاسو په نظر د کرکټ په لوبغاړو کې څوک ښه اکټر دی کولای شي ښه اکټر وکړي اکټینګ وکړي اکټینګ وکړي اکټینګ کې والا ماشاءالله هر یو ښه اکټر دی کوم یو ستاسو په نظر یو دیونو واخلي شهزادم شه ښه شهزاد شهزاد به د بارګزی صاحب د ژوند په اړه چې هغه فلم جوړی کې هغه کې به د بدماش یا هم د ویلن رول لري نه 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 خبر هم دا خبر هم دا نه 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 شهزاد ما ټینګ ملګری دی ویلن چې دی په اداره کې دنه نهسته د باندې سته د باندې ډیر ویلن نهسته چې هغه غواړي د اداره خرابه کې په اداره کې بیتفاقی لاسته راوړي او په پرموش فشار راوړي ترڅو موږ دې ته امتیازات ورکو یا د دې نفر اشخاص استخدام کو هغه خلک سته او هغه رشم هغه د خطرناک ویلن رول ادا کوي او خصوصا دغه ویلنونه چې دي اجتماعي سپو باندې ډیر فعال دي او یو نو یعنی څو ورځ ماسخه دا غوښتل سوي دي چې تاسو که موږ دغه نفر ته استخدام کوي یا موږ ته په دې امتیازات راته شریک کړی امتیازات راکړي بیا به موږ ستاسو صفتونه کو کنی نو موږ ستاسو غیبت او رنگ رنگ دوسیه درته جوړو نو ما کله مال تاسو باید د دې ادارې سره د دې ادارې په ملي سترګو وګوري او د یو افغان په صفت باندې باید د دې ادارې د پرمختګ لپاره ګډ کار وکړو خو دې د ملي ګډ سینې دی هغه صرف غواړي چې هغه شخصي نو هغه ویلې نه نه ځستا ډیر زیات هم دی نو تاسو په څنګه نور وکړم دا سوال لرم ځوابونه راکړئ څه فکر کوئ دغه لوبغاړي چې دی د افغانستان لوبغاړي په دې کې دغه خزینه مینوال چې لري ستاسو په نظر هغه به څو لوبغاړي وي نمونه کړه ته وخت مشخص کوم کوم لوبغاړي به زیات خزینه مینوال دي د پرفارمنس د لحاظ خو بعضی دی بعض د شایسته لیازا د شایسته لیازا راشد خان ماشاءالله په دا ورځ کې ډیر نبی دی محمد نبی او اصغر خانم دی ګلبدین خانم دی نن تاسو چې تاسو تاسو ټول نه اخلي نه خو دا یو داسې پوښتنه ده ځکه ما لیدلی دي بعضې د پرفارمنس د لحاظ انجونې خوښوي بعضې د ښایست د لحاظ خوښوي چون دوی هم ځوانان دي نو هر یو ځانته خاصیتونه لري او هر یو ځانته خاصیتونه لري هر یو خپل علاقمندان لري نو زه فکر نه کوم زموږ په ټیم کې داسې شخص چې څوک یې نه خوښوي تاسو نو خو اوس د ټولو لوبغاړو نومونه واخیستل خیر که هر څوک په خپل کور کې یو منظمه الماری لري چې هغه د خپل خوښ شیان هلته ږدي نو تاسو راته وایئ چې ستاسو که هغه الماری خلاصه شي نو په هغه الماری کې به بغیر د کرکټ د وسایل نه نور داسې څه پیدا کړي بعضې شیان یو شی چې زما د پلار څخه ماته راپاتې شوی دی او اکثره ځوانان ته د پلار څخه په میراث کې دولت و شتمني و جایداد پاتې کیږي خو ماته یو هغه تربیه هغه نصیحت چې زما پلار همیشه ماته کړی دی یعنی چې هغه زه د یو په یو جس فیزیکل انټیټي باندې ما بدل کړی او همیشه مې ځان سره یاداشت کړی چې همیشه زما باید چاته خیر ورسیږي او هیڅکله زه نه غواړم چې چاته مې بد ورسیږي او حسب مې دا وي همیشه چې جامې ته یو څه وکړم ځکه دا ژوند داسې ساده تیر نه کړم چې یوازې وخوره بیده سه او نور هیڅ نه دغه یو ډېر زما پلار همیشه موږ ته دا نصیحت کړی دی نو زه هغه دغه نصیحت مې همیشه په غوږو کې وي او زه غواړم دا عملي کړم او مهم شی دا شی دی یو شی چې غواړی چې همیشه د هغه سره زده کړه وکړي کتابونه تر کتاب بهتر شی نشته تر اوسه په افغانستان کې دا رواج ډېر زیات نه دی چې مطالعه وکړي خو که یې پله د هغه په ارزښت باندې پوه سي نو هره ورځ په هره ورځ چې تاسو مطالعه کوئ په هغه کې یو نوی شی زده کوئ دا خبره خو ډېره ښه ده او ځینې کسان وایي که تاسو غواړئ چې خپل یو باارزښته شی یا پیسې پټې کړئ د کتاب په منځ کې پټې کړئ ځکه چې څوک دومره کتاب نه وایي هغه نه کوي ځکه چې کتاب څوک نه لټوي ښه د خپل د ښایست لپاره د ورځې څو ځله کریم استفاده کوئ ماشاءالله جلد مصاف دی شفاف دی نو دا راته ووایي زما زه خپل کریم سره حساسیت لرم تر اوسه ما کریم نه دی استفاده کړی
نو خو دا چې 15 وخت او 10 تازه کوم په وو باندې نو بعضی وایي چې عبادت چې دی هغه په جلد کې نور راولي دا یو نظر دی چې ما در سره شریک یعنی ستاسو د ښایست غوجه دا ده چې تاسو 15 وخته مونځ کوئ او او داس نو ماشاءالله غږ مو ډیر ښایسته دی که تاسو غوښتل چې په دې خپل غږ باندې یو سندره ووایئ د لومړي ځل لپاره نو هغه به کومه سندره وه د سندرې خو ما تر اوسه فکر هم نه دی کړی ښه اوس اوس ووایئ خیر اوس موقع ده یعنې تاسو ووایئ کومه سندره به تاسو په خپل غږ باندې ویله زمزمه کوئ مه فقط ووایئ چې کومه سندره سندره خو نسم ویلی کولی سم یو آیات درته ووایم حتمن خو نه ده چې سندره باید آیات کولی سم درته ووایم آیات کرسی کولی سم چې درته ووایم نو هغه هم انسان راحت کوي او هم ثواب لري په اورېدلو شاید دا بعضې خلک په دې کې اختلاف نظر ولري نه زه فکر نه کوم څوک اختلاف نظر ولري خو زما زه خپله کله کله یو آیات یا یو حدیث چې وي هغه وایم د ځان سره او کله کله چې سهار سهار د کور څخه راوځم نو آیت کرسی حتماً درې وارې وایم او مخصوصاً چې بیدېږم هم یو وارې آیت کرسی حتماً وایم نو دغه یو شی کولی سم نور فکر نه کوم یعنې سندرو په اړه فکر نه کوئ نه نه ډېر نو بل ګیم لرو له تاسو سره اخري ګیم دی چې بعد د هغې نه به بیا خواړه راځي ډوډۍ به خورو بیا به زه خپل کورو ته راحت به ویده کېږم مهرباني راځي دلته ودرېږئ مرګزی صاحب دلته دا ګیم دی د ګیم نوم دی ور یا پر په دې کې حشمت جان زما نه پوښتنې کوي دوه پوښتنې کوي ور یا پر ور یا پر ور پر ور یا پر دا څنګه لغت دی په لغت مو ور یا پر د دې ګیم نوم هم دی څه ور یا پر څه لوزر او وینر لوزر یو نه نو په دې کې حشمت جان زما نه پوښتنې کوي تاسو نه پوښتنې کوي که چیرې ما زه یا تاسو کوم پوښتنې ته ځواب نه ورکوي نو یا نه شي ورکوي هغه د هغې پوښتنې ځواب ستاسو په ذهن کې نشته تاسو باید یو ګلاس جوس وڅښئ ښه سم دا جوس هم نن ډېر یخ دی ښه حشمت جانه مهرباني لومړی پوښتنه لومړی پوښتنه د برګزي صاحب نه برګزي صاحب نه ښه مېلمه دی یعنی که زه ډېر جوسان وڅښم بریندایم کې ونیچم که وینیچ کې زه که چې بله څوک چې ځواب نو کینو تابع نه غتم بل دي خلونه پښتنه لومړی پښتنه دا سیده چې تاسو ته دوه جنکیان د واده وړاندیز تاسو ته وکی نو یو جنکی چې ډیر خایسته ده او ډیر غریب ده خایسته ډیر خایسته ده لکه فرشته غوندې ډیر خایسته ده او بل جنکی چې ډیر پیسې دار او مخ غوندې ډیر بدرنګ ده نو تاسو به کومه کوم یو انتخاب کوئ چې هم خایسته ده د غریب کورنۍ ده خو هم ثواب دیم خورما ده نو که د ځان کې خدای پاک به اجر در کړي او غریب کورنۍ سره کومک وکړي او چې شایسته ده په خوشاله به هر وار چورتو غري بیا مېرمن درته اجازه در کړي تاسو دا نه دی وجدان دوه ما به اول دا وی یعنی اول نه دی کړی ته یعنی دا مسله د دوه مې شي څنګه کوي نه ما د دې سواله د کړی دا کنه واده خو مس کړی دی واده مې کړی دی خو واره چې دوام واده وکړي ما وخت دا پښتنه نه ځو نه کوم د بارګزی صاحب په شخصي ژوند کې الله سبحانه و تعالی بارګزی صاحب ته نو ځان دا ان شاء الله زه به اول د خپل اول څخه اجازه اخلم که دا غیر د تایید وړ و بیا نه اوس ودار شي چې اوس کور ته لاړ شم چې وال نه خورم د دې خاطر دا خبره کده یو کور جوړوم خدا بل کور خرابوم نو به تر دا چې دا بل دا ولنی هم حق په نظر کې ونیسم تاسو په نظر څنګه دا جواب سم ده سم ده ښه سید ښه دوه پښتنه د استاد فرشته جان د 2019 کال ورلد کپ میچونه کې ټول سو تیمونه برخه اخیسته وو دا پوښتنه زمانه ولې کنه زه دغه فقط ذکر کړم وینم خو هغه دقیق معلومات پکې نه لرم دا باید تاسو هم باید معلومات ولرې بارګزا چې په کې معلومات لري زه په یو په بل شکل معلومات نه درلود او دا خبر ده زه فکر وکم ته ښه نه کېږي نه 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 کېږي ولې مهرباني جوس وسکا مهرباني لاستیمونه وو لاستیمونه وو بله لاستیمونه وو جفتي باید نه لاس خا مهرباني دا جوس وسکا تاسو په وخت اشاره کړو او زه اوس راته د څه څه کوي خا بارګزا صاحب وای خبر کوي انسان نه دی پان لري ونه نه دی خبرې کوي انسان نه دی هو پان لري ونه نه ده ونه نه ده
خبری کوي انسان نه دی خبری کوي انسان نه دی و پان لري ونه نه ده پان لري لکه څنګه کې پیسې خطا سره جوړ نه پي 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 صاحب خدا اوس ما نظر به په ډیر توات بل شي دي شاید پیسې خورشم اوس په وخت کې پیسې کوم چار څه او وړیا غشي پکیږي نو تاسو باندې زه پراغه شي عقیده نه لرم په دې خاطر دا ما جواب شاید بل شي وي بل شي ختم مهرباني دا جوس اوس کا دا مستا پیرزوی نه ده چې دا یو سخت سوال هغه چې ستاد ډیره خوشي چې هغه کتاب ده او د دې جواب هم کتاب ده چ خبره کی در سره خبره کی خو انسان نه دی خبره کی او پانه لري بشرح دی نه وشمیز ده خه پر سجان خه هغه څه شید چې نه رنگ لري نه خوند لري او نه بوی او بو د دې څنګه په دا خو بوتي نو خه دا که چې گیم مساوی سو مساوی او ما برګزه سره مساوی دغه س دوی پښتنې تاسو خپل ګیم نه جوس واخلې لار شي خپل ځای ته مهرباني وکي نو خه هاشم جان زمان د تخت سخت پښتنې وکړلې نستدی رسانه و خبرونه کې تاسو سره کار درم خا درمن دن کوس باید لاړ شو لاندې تمام بد دونکو بیا هم خیر خلاص باندې سم مصر په خبرونه کې دی نو مریض څه درته وای چې څه په خول شي په خور وکي مادام ش د شیدو چای په خول ایسم واو ښه او شیدو چای په خول ایسم او نور شان می تروسه کوشش کوم خو هغه زه باور نه يم چې هغه شدي چیز یې یاد کم کنه خو د شیدو چای هغه چې ملک تی ورته وای اکی زه ډیر تکړم او که ان شاء الله چې وخت بیا که ار وخت کرکټ بورډ برنامه مو زه ان شاء الله درته برابر کم د شیدو چای او ان شاء الله بیا هغه وخت تاسو قضاوت وکړئ سم ده او اشمه جان مننه مهربان ډیر زیات مننه ها دوت پټی خو که په خولې شي یعنی تیارول شي بله څه په خولې شي ډیر مو خوښي لنده میوه لنده تازه تازه میوه او تازه میوه اکثر وخت تر ډوډۍ زه تازه میوه زیاته خورم او یو خو هغه چې د پخوند کې به تر ده او بل د فټ د شان د سیاست لحاظه غوی کم لري دریم داري په وانسان چې د تازه میوه ډیره زیات لري دغه په خورولو سره زه کومکم کوم د موږ د وانسان د اقتصاد سره او د درې پیدې لري په دې خاطر ډیر ښه نو اوس هاشم جان کباب هم چمتو کړی تاسو خوند وګورئ او لیدونکو ته وایي چې کباب هاشم جان څنګه چمتو کړی دی تاسو هاشم جان بله ډیره زیات مننه نو هم د دا پنیر دی ورسره نه پنیر نه دا یو چرغ وخه دا بل خسکه وخه دا او سبزیجات نه ش ش ش ډیر زیات مننه د مېده مال وخه او د چرغ وخه دا چرغ وخه او د کې پیاز رومیان دولمه د سبزیجات نه هم پکې کاروم یا به دا د اخر کې غوړ کې سره کړو کنه غوړ کې موږ سره کوي سو د داش کې جوړه وایو سو ډیر ښه سمه ده نو څنګه دی فون دی برزه اول شي خدام ډیر زیات مننه د دې د پریزنټیشن چې تا کړی دی دا ډیر مهم دی چون دا پریزنټیشن چې دی د چا اشتیا نورم او خلاصوي د پریزنټیشن د لپاره ډیر زیات مننه ورستم دا ترکیب هم خوندور دی چون چرګم ستا او دغم ستا د غوی غشم کیستا دوه رقمه او دوه رقمه دا د پروتینو د لیاز د دوه بهترین شی او دغه ترڅنګ د سلات چدی پغه کې د شین مرچک چدی پیاز دی رومي دی د دې د ټیسټ چدی د دې دوه شان په منځ کې ډیر خوندور دی التا فلیور د دې مکسینګ چې سوی دی هغه د ټیسټ ور کړی دی او د لیمو چدی د نورم هغه د فټنس د لیاز خوندور دی نورال یو له بهترین غذاو څخه دی کچيري دا رقم غذاو موږ کوشش کوو چې موږ خپل پلیران تم داسي وو غذاو وکړو چې هم کافي پروتین ولري او هم د صحت د لحاظه
صحیح او ګټور دی. نو شجان برګزا صاحب ماشاءالله تاسو هم ډیر تعریف د دې خوړو نه وکړو. یو پښتنه زه نه پوهېږم تاسو ورزش کوئ که څنګه او که د دې خوراکو علت دی چې صحت مو سم ساتل؟ رښتیا وایم که نه همداسې د نورو لږ چې مېږه خدای لا به ته زه اصلا ورزش نه کوم خو انشاءالله چې هیله مې همدا ده چې د کرکټ ټیم د میرمن لپاره هم جوړ شي چې مونږ هم درشو د کرکټ یو شی ډېر زموږ د ښاغلي فرهان یوسفزي د لومړی توبونو څخه دی همدغه چې د ښځینه ټیم پیاوړی کړو او موږ پر هغه باندې کار هم کوو او انشاءالله موږ غواړو په هغه کې هم یو لاسته راوړنه ولرو او ټیم باندې یعنې ډېر موږ زیات توجه ورته کړې ده نو خدای دې وکړي او په هغه بخش کې موږ لکه څنګه چې د ځوانانو په ټیم کې مې لاسته راوړنې زیاتې دي په هغه ټیم کې هم لاسته راوړنې ولرو خدای مهربان دی نو انشاءالله چې د ښځو ټیم هم جوړ شي ځکه چې زموږ خویندې هم ډېره علاقهمندي لري چې باید کرکټ وکړي ډېره زیاته مننه له تاسو نه چې خپرونې ته راغلئ ډېره زیاته مننه کور مو ودان چې مو دا وکړ سلامات هاشم جان تاسو نړۍ مننه لیدونکو له تاسو نړۍ مننه چې تر دې دمه زموږ سره وي نړۍ مننه زموږ د ټولو همکارانو څخه چې تر دې دمه زموږ سره او زموږ سره مرسته وکړه تر څو تاسو یو خبرونه چمتو کو تر بل خبرونه چې بیا هزه فرشتالمی او د سپمۍ ټیم تاسو په چوپړ کې حاضر کو تاسو په لوی الله ستاسو دلته لیدلمو مننه